نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين صدق الله العظيم سورة هود 12 پارا 15 نمبر آیت دی فمخی آیاتن کی نوح علیہ السلام واقعا او دا قوم حلاکت تذکر اشوا فدی آیاتن کی ہم واقعا دا حضرت نوح علیہ السلام ذکر کی کلچی نوح علیہ السلام تا او مومنان تنجات ملوشو نوح علیہ السلام زوی کنعان پدی کافرانو کی ہلاک شو دین بعد کشتے ادری دلا نوح علیہ السلام اللہ رب العالمین تسوال کے چتا خما سر وعدہ کڑی وا چستا اہل بزود ہلاکت نہ بچ کو زما پر اہل کے زمازوے ہم داخل شو حالان کے زمازوے کنعان پکافرانو کی ہلاک شو تاقو وعدہ کڑی وا چستا اہل پا بچ کو او زماد اہل نزوے پکی بچ نشو اللہ رب العالمین نوح علیہ السلام تا جواب کئی چی دازوی استاد اہل ننو استازوی مسلمان نو اعمال صالحہ و نیک عمل والنو تاچے دا کم سیس پا بارک تپوس کڑے دے تا تپت نشتدا سے تپوس مکو پدیجے کی نوح علیہ السلام تچ اللہ پاک فرمائی چستاد آزوی استاد اہل ننو دا زکچی دا نوح علیہ السلام زوی مسلمان نو او دا پیغمبر اہل حق شمار کی گی چاہا مسلمان وی نو زوی استا اہل نو زکستا پلار و استا پتریقن و روان مفسرین لکی چنوح علیہ السلام پدیزے کی ددیزوی پبارکی اللہ پاک نا مطالبہ زکا اکڑا چنوح علیہ السلام تتردی وقت پوری دزوی دا کفر پتنو چی دازوی میں کافر دے زکی دا سوالو او اللہ رب العالمین و تداغی مطابق جواب ورک چی سازوی نیک نو مسلمان نو زکا حلاک شو ددی آیاتن پر تفسیر کی مفسرین لکی چی نوح علیہ السلام تیا علم نو ددی چی زما دازوی کافر دزکے تپوسو او یا نوح علیہ السلام تبعی شفقت پا بیناد اللہ پاک ندا سوال چی زما دازوی خو زما اہلو او خامخا دا پلار دا بچو سر تبعی محبت دا سوال بطور شفقت دا دیا یاتنو پا تفسیر کی دا مودودیان و مشر لکی ابو الاعلام مودودی دا جماعت اسلامی دا پاٹے چکم بانیو دا جنڈے چکم جوڑا کردی اٹھنو اٹھنو تا مدلے گی پا دی جنڈا باندی چی دا تل نشان دیتا جماعت اسلامی ہوئی سیاسی ماحول داغی خپل کار
هغه خپل کار دی چې څوک سکی یا وکړي. خود دې مشر یو تفسیر لیکلی د قرآن، داغه تفسیر نوم دی تفهیم القرآن. زمون کار دیږي کې د تفسیر سره دی، د مشر سره، د جنډې سره، د پاټې سره خبره نه کوي. نو دې مشر لیکلی دی چې په نوح علیه السلام کې نعوذ بالله د جاهلیت جذبه وزکه دا سوال وکړ. نعوذ بالله. نوح علیه السلام آدم ثانی دی او دا هغه په باره کې دا خبره کوي جاهلیت جذبه. نو جاهلیت جذبه د اسلام جذبه نه، دا د کفر جذبه او دا خبره د چا په باره کې کړي دا د نوح علیه السلام په باره کې. دا خبره انتهایی ګنده خبره کړي. دا د مودودی په گمراهو کې د گمراهۍ خبره ده. پیغمبر ته خبر او جاهلیت نسبت کول دا ایمان والا سړی نشي کولی. پاټی ماټی په خپل ځخ عقیده خطرناک ده، عقیده د گمراهۍ ده او دا خبره د یو خپل عقیده په بنیاد کړي. زمنګ دا سلور مذهب مسلمانانو ایمان دادی چې پیغمبران د هر قسم گناهونه الله پاک معصوم ساتي، گناهونه نه کوي. لیکن د دې پاټه والا دا مشر لیکي، مودودی لیکي چې هر پیغمبر د آدم علیه السلام نو واقلا تر د نبی علیه السلام پورې گناهونه کړي دي. نعوذ بالله. او پیغمبر د ګناه نه معصوم کېدل دا خبره وی غلطه ده. پیغمبران وی گناهونه کوي. د دې وجنه موسی علیه السلام چې کله د فرعون هغه سپی په سکو او مړ شو، نو مودودی په خپل کتاب رسائل و مسائل کې لیکي وی موسی علیہ السلام نے ایک بہت بڑا گناہ کیا تھا. غټ گناہ یې کړی و چې دا سړی یې مړ کړی. پیغمبر موسی علیہ السلام بارک دا وی، د نبی علیہ السلام بارک خپل وی، د یوسف علیہ السلام په بارک چې سو یا به ان شاء الله په خپل ځای کې وي. یونس علیہ السلام بارک چې سویل مې ته مخ کې ویلې دي. نو د جماعت اسلامی د جماعت دستور داري چې دا عقیده به تمنه او د دین عقیده د حال. نوح علیہ السلام مبارک کې سلی کړی دي چې نعوذ بالله پد کې دا د جاهلیت جذبه وا ذکر الله پاک نے تسبیح مبارک کې مطالبه. دا خبر خطرناک. نور پارٹی د څوک بچا پسې دي، څوک بچا پسې دي، څوک بچا د پاره आवाज کې، څوک چا د پاره هغه دار چا خپل یو سوچ او فکر. حکم از کم عقیده خطرناک دا، دا خبر د مودودیان د گمراهی خبر ده. کله چې الله جل شانه نوح علیه السلام فرمایي چې دا زوی ستا په اهل کې نو ځکه د طریقه ستانه خلاف و. نوح علیه السلام فرمایي انی اعوذ بک ان اسالک ما لیس لی به علم. یا الله ستانه پناه غواړم ما داسې سیس په باره کې تپوس وکړو چې ما ته پته نه و. نوح علیہ السلام دا اللہ نے سوالو کی زما زوی اللہ و تو فرمی دا استاذ زوی نو زکر دستا پر طریقہ نو روا و یا اللہ ما تپتا نو زکر میں تپوسو کو بخن راتو کو. نوح علیہ السلام تپتا نوا چه زما دا زوی پا کفر باندی دی او دا کافرانو دا ٹولو پا بارکی دا حلاکت تسکر دین بعد نوح علیہ السلام تا اویلی شو چیتا د دې کشته نه کوس چې پتا باندې به هم برکتی او چې کوم کسان تا سره دی په دې باندې به هم برکت ځکه دې ټول ته نجات ملو. نوح علیہ السلام تا د سره کوم مسلمانانو دې ټول ته الله پاک نجات ورکړ. او د دین علاوه نور ډلې کستانه علاوه کوم خلق رستو پیدا شلو دي کې چې ایمان قبول نکړي داغي د پاره اغی دا پار بیا زمان دردناک عذاب. او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ پاک فرمائی چی دا دی نوح علیہ السلام دا واقعین تمن خبر کی نازک چی تا زمنگا پیغمبر ہے.
تو نبی علیہ السلام تا اللہ پاک تا دی واقعی خبرداری ورکو حال دادی چه فدا وقت کے نبی علیہ السلام نو زکی خبر کے چه داد اللہ پیغمبر وحی وکو نوح علیہ السلام دری زامن پا دی کشتے کے بچ پاتے حام سام یا فت دا دری زامن پاتیو سلورم زوی کنعانو آپا کافرانو کی مرشو دنو علیہ السلام سر چکم خلق مسلمانان پا کشتے کیو داغی خاندانو نا ختم شد بستو اگا نصب برقرار پاتے نشو لیکن مثال سڑی عمر شو بچی مچی بینو کے سب ختم شو بقایا انسانان چه سمر تر قیامت پوری دی دا ټول د نوح علیہ السلام د دې دریو زامنو بچی حام سام یافت دا یاجوج ماجوج دا نوح علیہ السلام د زوی دا د یافس بچی دی نو قیامت پورې چې څومره انسانان راځي دا ټول دا نوح علیہ السلام اولاد د دې وجنا نوح علیہ السلام ته آدم ثانی وي اولنی آدم علیہ السلام داغه نه بعد انسانان وو د نوح علیہ السلام په دور کې نو ټول ختم شول کافران صرف مسلمانان پاتې شول او په مسلمانانو کې د نور خلکو خاندانونه ختم شول صرف د نوح علیہ السلام د دې درو زامنو کې کوم حام سام یافسو د دې اولاد پاتې شو هغه ډېرې دل تر دې کې ټول دنیا د دې زامنو د بچو نه ډکه شو منګو تاسو دا نوح علیہ السلام په خاندان اولاد کې تمام انسانان نوح علیہ السلام تا آدم ثانی او حضرت آدم علیہ السلام تا آدم اول ویلش د نوح علیہ السلام په دور کې کافران ټول ختم شول صرف مسلمانان پاتې شول او هغه پاتې شو چې کوم وسره کشته د کشته نه علاوه خلک ټول ختم شول نو په دې آیاتونو کې د نوح علیہ السلام د واقعي اخیرنی حالت ذکر کیږي نو فرمایي فنادى نوح ربه او آواز کو نوح علیہ السلام خپل رب تا فقال پسوی فرمائل رب اے رب زما ان ابنی من اہلی بیشک زما فی زماد اہل نو وان وعدک الحق او یقینا ساواد حق دا وانت احکم الحاکمین او تو مضبوطا فیصلہ کون کی یا وانت احکم الحاکمین تزیاد خوب فیصلہ کون کی پا فیصلہ کون کی قال یا نوح اللہ پاک کو فرمائے اے نوح علیہ السلام انہو لیس من اہلکا استاد آزوی استاد اہل ننو تو ہوئے چی دا زمازیو زمان اہل نو دا استاد اہل ننو انہو عمل غیر صالح یقینا دا عملو ناسم ناسازا بدو عمل سمنو مسلمان ستا اهل کې هغه څوک دي چې مسلمانان او دا مسلمان نو کې نه او دا ستا اهل فلا تسألني پس سوال مکو مانا مادا غصب بارکی لیس لک به علم چې تا تداغی پتا نشتا انی اعیدو کازی یقینا نسیتکم تا تان تکون من الجاہلین دا چت نشید نا خبر خلقنا دیو باسم نزکتا تزب نصیحت قال اوی نوح علیہ السلام رب اے رب زما انی اعوذ بکا یقینا زبنان سم پتا باندی اند دے خبرنا اسألک ما لیس لی به علم چیز سوالکم سان دا غسیس چی نوی ما تفاغی باندی علم اللہ پناہ وارو چی دا سیسیس پا بارکی تبوسکو چی باتے پتا نوی وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي او کچرتو ما تبخن اونکی وترحمنی او پا ما باندے رحم اونکی اکم من الخاسرین زبشم دا تاوانیانونا نو ما تبخنم اوکا او پا ما باندے رحم اوکا قیل اویل شو یا نوح علیہ السلام احبتو بسلام مننا تکس چا پا سلامت یا زمن دا طرفنا
وبرکات علیک او ببرکتن باندی پتا باندی والا امم معک او با خلق باندی چستا سردی پکشتے کی امم او نور ڈرے کافران چ پیدا کی گرستو سنمتعهم سرد چمن بدیت پیدا ورکو پا دنیا کی دا دنیا دا جن ثم یمسم بیاو من اسکو دی کافرانتا مننا دا من دا جانبنا عذاب علیم عذاب دردناک تلک من انباء الغیب دا واقعات خبرونو دا غیبون دا نبی علیہ السلام تا اللہ پاک فرمائی نوحیها الیکا من دا دی وحی کو تاتا ما كنت تعلمها تاتنو پتردی انت تات ولا قومك نستا قومتا من قبل هذا ولان دی دا بیان دا دی واقعینا فاصبر پست صبر کوا ان العاقبت للمتقین یقینا انجام او کامیابی دا متقیان دا پاردا واخذ دعوانا الحمدللہ